هذا هو موجود يو او تكت من الواقع او تكت من الواقع استو بس هذا كسر على مكده لك رواقع وبين شاء الله شكر باو نيمة جنتة كنا؟ او نيمة جنتة بس دلتا كي تاتا مطلب شدو ده نیمه گھنٹے دا پارا تا تے ملاوی کی 200 ریال باندے او چھتے سے لگ دیر ٹیم دراخ نہیں مبیا لگی دیر پیسے راجی سر دی موبائل اور ونو مرضی کی ہے تو بس اوکے تھینک یو Thank you.